الله فرمایي دا مؤمنان په خپل آپس کې رونه دي. او د ورورولۍ تقاضا دا ده دی نه به کمې کوتاهۍ راځي، خو لیکن کوشش به ستاسو دی چې د دوی هغه ورورولۍ به دائمه ساتئ، د دوی په مابین کې به اصلاح کوئ. پښتانه وایي دوه لوښي چې یو ځای پراتی نو خامخا ټنګ کوي، خو لیکن هغه دشمني بیا دې حد ته نه دي رسول په کار چې هغه د یو بل د مرګ سبب وګرځي. نو د دې د وجې نه کوشش ته دې خبرې کوئ چې په معاشره کې چېرته هم فساد پیدا کیږي د هغې خلاف راوچتېږئ او صلحه کوئ. نن دې الله معافي وکړي رونو بنده دې صلحو نه خپم شي، مرورم شي، چېر نه مې کولی، ځکه د قرآن امر دی د دې نه بنده یریږي. الله وایي فاصلحو، امر کوي تاسو صلح وکئ، صلح وکئ. نو د قرآن دې امر ته چې بنده ګوري نو بنده خپه شي چې الله رانه ناراضه نه شي، نو ځکه د چا روغه کې صلحه کې ورشي، ګن دې وخت کې اړو د چا صلحه کې تلل نه دي پکار. د هغې وجه څه ده؟ صلحه خو دې ته وایي چې دواړه فریقین به دې جرګې ته ځان حواله کړي، جرګې والے به ولګي نو مظلوم لبا حمایت وکړي، ظالم لبا سزا ورکړي. کا د پیسو په شکل کې وي، کا په بل شکل کې وي. اوس د مظلوم کور د طرف نه ډیمانډو نه یره جی، اول خدای جرګې ته جرګه وایي نه چې لاړ شي ده ته ګورم نه، ته وایي خدای پاکه زه خو د الله رضا دپاره راغلی، الله دپاره موږ راغلی یو. بیا داسې ډیمانډونه ته کی دي که نه چې هغه د حل کولو نی، د ختمولو نی، خلاف شریعت، خلاف مروت، خلاف معاشره، بیا ډیر زیات ګرانی. د دې د وجې نه زما رونو منت د تکوم چې جرګه دله راشي که نه جرګه نه، هغوی تنګوی ما هغوی ته داسې شرطونه مږ دی چې خامخا هغوی په دې باندې مجبوره شي چې بس دا جرګه پرېږدي، دا جرګه پرېږدي. خو به هر حال دشمنی یو اور دی نو ختمول غواړي، یعنې دا اور به رو رو پیلاویږي، سیوا کیږي، یو وخت به داسې راشي چې ډېر لوی نقصان به دې نه وشي، ډېر لوی. نو بنده د الله د یرې د وجې او د فساد د ختمولو د وجې د چامیت له لړ شي، نو رونو پکار داری چې هغه کور والم د دې خبرې لحاظ وساتي چې یاره دا سړی په ما خپه دی، ځکه زمونږ میز له راغلی دی، موږ له مینت له راغلی دی. نو بیا په هغې کې هغه ته ګراني مه پېښوئ، آسانی ولې ورکوي چې دا روغه په آسانه طریقه باندې وشي، دا مسله حل شي. موږ کلي کې یو مشر کاکا دی او ډیره موده په روغو کې لاړ او د الله دپاره روغې خلکو له وکړې. نو ماته یو ورځ وي بچې وي یو صلحه مې وکړه، نو بس عدالت کې چې وړاندې شو نو وي جج وي داسې هلکو وړوکې نیما دی چې سیب بس دا صلحه وشوه او د نن نه بعد خو زه بیا صلح نه کوم. وی ما دی ښه سړله کوي ما ګندې زما دا خبره ډېر په خود غوري یې بالپین نیولی و وی چې او بالکل وی جما خپله خبره خلاصه کوي. ما دی چې بابا نه مای چې هو چې ته اولی صلح پرېږدی څه چلو شو. ما چې بچې اوس بس داسې وخت راغی چې ډیمانډونه هم ناکاره کیږي او هغه څوک د جرګې خاطر هم نه کوي، عزت هم نه کوي، او ولې لاړ شي ناس پی و ته امینت بم کې هغه هم نه مني، او یو طرف پکې دن خپم شي کله کله. یما ته وی چې بابا ستا خبره بالکل په ځای ده، ستا خبره په ځای ده، خو صرف دوره دوام چې دا جنگ کله په یو کور او یو تبر کې په یو معاشره کې وشي، نو بابا د دې مثال له اور دی، د اور نو اور چې چا کرولېږي که نه، نو یما دیوی چې کله کله خو هغوی پیپ ولګوي دا په اوبو مړی، خو کله کله دغه اور چې بیا ډېر سیوا کیږي نو د کور قیمتي بلستن خلک راوالي نو ورواچوي پی وي. دغه ټایم کې دی اوس دې ته نه ګوري چې دا اور ټول د شلو پو نه دی او زه بیا د 500 روپو بلستن خرابوم، خو د دې لپاره پی اچوي چې مخکې نور بجلی ته نقصان ورنه کړي، کمره کې پرج ولاړ لغې ته نقصان ورنه کړي، فرنیچر ته نقصان ورنه کړي، نو یو بلستن پې خرابه کړي خو لکونه روپۍ پې بچ کړي. ما دې چې کاکا خیر دی
صلح کوي په معاشره کې کداغي د وجنه خیر دی وقتن ډیماند شي ګر سو شي نغه وخت سره به نقصان تاسو د ښکاری خورستو په لوی نقصان نه اومد بد شو نیو خدارونو د خلکو په مابین کې صلح کوي دا ټول امت ته دی دا علما او حکم نه دی پوهیږي کنه ته شالمانو ته حکم نه دا ټول امت ته حکم دی هر سړی له پکار دی چا په خبره کې دی زی باقی کول او نه کول دا د الله کار دی مونږه تاسو په عمل باندې مکلف یو او دویم زما دا خبره چې څوک عمری نو چې کله دله جرګه راشي نو جرګې ته ګراني مه پیښوئ جرګې ته وایي بس تاسو مونږ له د خیر فیصله وکئ د حق فیصله وکئ نو جرګه به انشاءالله چرې داسې نه کوي چې یو غلطه فیصله به کوي نو فرمایي انما المؤمنون یقینا مؤمنان اخوة دارون دي فاصلحوا تاسو صلح وکئ بین اخویکم په مابین درونو ستاسو کې واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی نه لعلکم دپار ددی ترحمون چې په تاسو باندې رحم وکړی شي ورپسې بل قانون الله بیانوي جنگ جگڑے با کل ختمی گی اصلاح با دخل کو پا مابین کی کل کی گی پا دیئے کارونو مانی چھے خلق